ټول ملګرو تاسو سلام علیکم خدای دې وګړي ټول ملګری خې زماده دې سر نوم تاسو ته اندازه لګی چې سور زمخ کې مې د خدای پاک پر رحم کرم سره عمره وکړل ز روان محرم شریف ته نو غواړم چې وړوګي غوند کې ولاګ تیار کړم د حرم شریف د زیارت په تاسو سوم وکم ما سره اوسه بس اوس په بس راځي بس ته انتظار کو چې څنګه راشي نو بیا ډا هر ایک په ډار ایک خپل ته منظور و د حرم شریف په لور محال څنګه زه روان یم دغه شان دا ټول ملګري چې دی نو روان دي مونږ لا حرم شریف ته دا تاسو لیدی شئ زه تاسو ته په یو جلک کې خیمه دا وینئ دا ټول خلک چې دی نو مونږ ل روان دي څه خلک عمرې ل روان دي نو بس زه غواړم چې نننننی دغه لویه ورځ په یو وړوکي شان ولاګ کې را بند کما او تاسو ته او خایم نو بس ما سره اوسه دا لار حرم شریف ته دتلو دا او زما خیال بغیر احرام نه بالکل پریک دی ام ما خو احرام اغوسته ده روانه ما حرم شریف ته دتلو او لاک ساعت کې واسطه سره نظر چې دی نو خانه کعبه لګي او زمونږ ډیر خوږ ملګری ابراهیم تاج صاحب و خدای پاک دې ورته د خوشحالو سره لوی ژوند ورکړي هغه وایي چې په ناسته په ولاړه کې دی ستا یم خالقه احسان نه دی زه دې لره پیدا یم خالقه که چېرته رانه شوی وي نو کړي ګنا معاف کا بنده یم په ډېر څه کې خطا یم خالقه نو بس زما شکر دی د خدای پاک پر رحم و کرم سره نننې ټوله ورځ په حرم شریف کې تیره شوله زه به هم درنه واخلم اجازت چې چېرته مې په لوی الله مسپارم د خدای په امان.